می کار نشتا خدای زمون خپل دا هر څه نصیب کی نو څه کوي ته چې توره به لګی سر دولا سونه دوخ پی بی بی می داسې کار وکړو ماما جی کړه به نو زمون پیسه ګلالا دا د کمالالدین لور خوستا ستاسو خپله نسی ده که ما وکړو نو ستاسو نه په دې کې تپوس کوو ځان سم په هغه سپرلي چې نن پکې غوا سری نسخي دا بیا دې څه دوړې شروع کړې دي دورانیه دا خور مې وایي چې د کمالالدین لور د جلاتي زوی له ورکوم د جلاتي زوی له د جلاتي زوی خو بمداغه په شانی که نه څه بل څوک بني وای خان لالا د ګل په شان نلک دی هر څه ډېر تیر دي بس چپ کړه دا ژبه دې ته پرې کولو ده خان لالا که ستاسو رضا دي نو زه به ولا اوس جواب ولېږم ته څوک یې چې زمونږ د تپوس نه دې بغیره پرتو خلکو سره ژبه کوله یا لکه شیر علي جی ماما جی په دې خبره کې ستا هم رضا حوصله وه زمونږ نه پکې کور کې څوک تپوس کوي ماما جی دا ټول مې د بیبي کارونه دي څه څه چې جنې پلار هم نه دی خبر پرېږده سړیا دومره غټه ته نه دې نیولې ده او د ښځو په وړاندې خوله نشي خوځولې که څه وایو نو بیبي خفه کېږم وای خمخ له شیر علي دا تورونه را باندې ولې پورې کړې ما په کومه خبره کې تانه تپوس نه دی کړی تاسو مو روزې دواړه چې سړي توپې ته وتړې دا ولې خان لالا دا ولې جواب هم ورکړه دورانیه زه به څه ووایم لالا او ته به څه ووایې خو ستا دا خور ده ستا خور د پردو زامنو غمونه کوي او دا نه وایي چې د پلار کور کې راته دا رور زور شو ستا کار زما نه پاتې خو نه دی هم د دې نه پاتې دی د دې غریبو پکې څه ګناه ده ماما جی دا لکه مور نشته بله خور یې نشته خو چې دا وله د خپل برابرۍ ځای نه ګوري نو څه کوې زه پړونې په سر کوم او دې رور له جینې وګورم بس که خان لالا پرور غریب دی اوس د دې خبرو وار تیر دی نو ستا هغه نوسي باندې خو لا وار تیر نه دی که نه چغمټی د جلاتي د زوی کور ابادې او خپل کور روانې واوره دورانیه او لالا د هوږې ورته لاس نه رسي او غیړلی ورته ګوري بېخ خو دې خدای ستا د دې دوڼو باسي وایا امین سړی به سمه دمه خبره کوي او دې بیې زر ځان ته را واړئ نو بیا ستاسو څه فیصله ده ماما جی په دې کې د فیصلې څه دي موږ نه جلاتي پېژنو او نه د هغه زوی که جینۍ غواړئ نو خپل زوی لې غواړئ دغه د پښتو خبره ده وای خان لالا دا ما چې د مرغۍ سره جبه کړې ده زما پښتو ستا پښتو زموږ نه څه لویه پښتو ده څه که نه په دې عمر کې مې تین سودو ته تیار یې هلکه دورانیه راواله هغه شلخي نه نه خان لالا د خدای رویو منه هلو خپلواز ته دلته یوازې څه کوې زه ستا په انتظار ولاړ یم ریالي ته رښتیا وایې او ګاډ دا زما خوشقسمتی دی دا زما بدقسمتی دی واټ بدقسمتی بدقسمتی مې دا وه چې زه تاسو سره پکنیک نه تلم پکنیک نه لاړی نو څه تا ته څه تکلیف دی پلواش د هغې ورځې له پس به ما د شپې خوبونه ارام شوي دي جیمي هېڅ خبره نه ده زه هم ټوله شپه د ستورو سارې خبرې کوم د چا سره ستورو سارې سټار ټوینکل ټوینکل لټل سټار هاو آی وندر وات یو آر تا خو راته د خپل وطن سندرې شروع کړي خو زما زړه نه یو الله خبر دی او ګاډ پلواش تا دا خوب ولې نه درځي ما سره فکر دا هغې تصویرونه نه دی کوم چې تا ما له ایستی وو او که غټې بیبي ولیدو نو به مړه کړي غټه بیبي غټه بیبي تا مینې ورته رومانس ته دنیا غټه قاتله ګران ما یو آر د کلر آف مای سویټ ډریمز زه ستا په انګریزۍ نه پوهېږم خو زه ستا په انګریزۍ کې تا ته وایم چې دا فوټو ما ځان دپاره ایستلې د غټې بیبي دپاره نه خو هغه دی چېرته هغه دا دی او دا که هر څوک وویني خو تا پېژندی نه شي بغیر سما نه بغیر سپا ده او پلواش په دې فوټو کې دا ټوسټر کې بس ستا کېدی شي
ویم ویخی کهو دو سو چل ده توتی گرا سر دنیا دالا خبری او کنا دنیا نسو غواری سر یا زنو تر زنم نی خبر دل دا کانی و شوی کانی سو کانی چا تا وایا ما خو پر پر مرغی والو تا میری دن والو تا میری والو تا چرت لانو چرت تلی ندا خوروان دا سما خبره کوا مرغی بی بی پرون من کرده میری برنی وکی پغر از راغلی وا دا مراد علی مور خاطی بی بی والا دا گو تولا گولا خبر زیتا و رسیدا داسی نشی که ده داسی نشی که ده توتی گلاب تازه نمانم نسو خبر نه تر ترشتی آوه منگه دلتا ما چو دزی تر لندن و رسیدو دا کور خالی خبر ندی سکنجبین خبر ده بناته خبر ده مرادلی خود پرونه ناسی لاشنکوب دلاز غرزوله نده دزی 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 و دزی ترخی دزی چی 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 زیادتی دے پلواش زبے خبرہ از ما تا جن فیصلے کی گی دا زمونگ جن دے دے زید جنو کو قسمت قسمت؟ وات قسمت؟ زمونگ قسمت پوڑائی زمونگ دا مشارانو پا موٹی کی بندہ بھی میری وات وات؟ I don't follow you قسمت پوڑائی یا دوم دا قسمت لفافا نو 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 قسمت ان نو لفافا زمان دا پاپا پڑاری کی دا خبرہ نشتا زمانا انگیجمنٹ مخی با پاپا اول زمانا تپوس کے تپوس خود دلتم دا الگ جنے نے کی گی خودر اس خطے پا وقت نکاح پا دنکا چا تا نکاح پا دنکا چا؟ او چا سوکی نمانی نوبیا تمان چا تمان چا؟ You mean pistol سچلے کا مانو گینا زما سرا ڈوکا شویتا زما خلاف سازش شویده شیرالی سازش؟ دس سازش؟ چاچی زما سرا دیر بد کری دی دس بد کا مانو دینا تا زما گریوان تا لاس چھولے دی چاچی زما په عزت حمله شوی را شیر علی نو بخلی خبری گوا کنه دادی دادی سو مطلب دی دا خو خالی ری اصل دی اصلی شوٹنگ خلا پاتی دی چاچی زمون غلطی زمون خطا تا زما لور اکسپلایت کرده دا دوکه فریب دی فراد دی وجه سره خو مونږ په خپل کور کځي ته ورته څه نوې شیر علي زه به ورته څه ویم بیبي ما خو تا ته مخکې ویلو چې بې تپوسه بې پوښتنې خلک دومره غټ کارونه نه کوي نو دا ما ورسره بد کړي دي چې د لور دپاره مې والا دومره ښه کور کتلی دی جلاد خان خو د کلي د ټولو نه لوی خان دی د دې کلي د ټولو نه لوی فراد زما تربور وای کمال الدینه ستا نه په ولایت کښې هم تربور ولې نه دایره شوې نو چاچی نو چاچی زه پښتون یم او پښتون که په پاره چنار وي او که په ولایت خپله تربور ولی خو به پالي وای بچی ګوره مونږ خو ستا مشران یو که نه ما خو ستا د ښېګړې دپاره د خپلې نسیا رشته منظوره کړې وه جنای خبر نه د جنای پلار خبر نه ته د خپله ځانه د خلکو رشتې منظوره په لندن کښې خو داسې نو شیر علي ما مې د بیبي سره خپل سره ښه خوب کړی دی کمال الدینه خو دا رچا مني وای خمخله شیر علي که ستا په سر کښې عقل وی که نه تا به داسې خبره نه وه کړې نو دا خبره خو یې ماماګار هم نه مني که نه بیبي ستا هغه لالاګان نو زه هم په دې خبره کښې د چا نه منم ما د مرغۍ سره جبه کړې ده او دا پښتو ده جبه ستا خوله کښې هم شته زمام او زما د لورم تا د دې ټولو جمو نه بس خپله پښتو جوړه کړې ده دا دوکه ده فراډ دی څه چل دی هر چل چې دی زما دې د لیټ اولدین خان په سر کښې څه وي چې دا وده به نه کېږي دا ستا د خولې خبرې دي چاچی سمه شه سمه شه ګینک ګیري څه زه به عدالت ته لاړ شم عدالت ته څه دپاره د فراډ د دوکې د جگ سازای کیس زیر دفع 420 تازیرات پاکستان چیلے گرام نشو بناتی ہے دا سوی خان اسودا گردش کنجبین تعلق دارو گنی نن سوا پا دری سوا خود ری چرگانم نکیگی پورا سلو پیدا مالی حاس کرده بناتی ہے کینی سلور سور پونه یو پیسم کم نور کوم وای دا مونږ ته پته نه ده څه خبره دا ده چې دا د خاد مراد خبرې مراد علی خانه په دې کې څوک وپاتې سل پیسې نه وایې ما څه ویلي دي سړیا
خو دادا می کدا دادا پرد دی نه خو تعالی پوچت خلو کی جنیم نه غخته دا خور پس زو لگیدم او ستا خبره می سمکړه ویم که مشر خان اوس خکی چې زر تر زر دا واده جوړ کی اوس پکې صفاتی سړیا بس دغه د میاشتې نه خبره ده سکندرین ماما ترا چیلې زه تور سو او بناته به ما سره شي ولې تاسو کوي مونږ په دې بل غاړه درځو او دانی غلار د دې لارې په سر خو دا وی کور دی کنه د چا دا خوې شمشیرلی دی ورته شمشیرلی نه یریږي سر یریګم نه خو شرمېګم لرنه څو په ځا سي کور دا کور دی ودا بیا ولی ګورېګي سچالو شو ګورېګم نه زه لکونو روپو کاله پروت زماره په خانه ډنګ کړه او تا داسې پډاګه په بیزي خېدي ودا خو مې هغه تاجمینه دې ته خول اوسې سنبالون خېسلا راشه په کلی کې نغاره وګوا چې زویله مې کالج وکړې شپې له بده خپل کور ملمانو شي وا دا غلبه ولی راځي زه سباله د کاله کور ته رسوم کالی خلق کاله کور ته نوړي مرغه په خپل کور کې سنبالي کیږي دلم کلی ورکه کور کې تا ته وخم نو څه کوي واده سبا نه خونه دی زبا دا کړي او ګوتا د اوسنه جنې ته اچوم چې دنیا ته پته ولګي ګوره غزل ولایت خلک دی پته نه کیږي دا غي څه دستور دی دا وایي چې هر څه دستوري زب خپل دستور کو خنو اوس خو اجازه سنبال کیږي دا کنه زړه مې ورسره پیاستې دی پراله تبا کړي دا مالانه پکې والے قدرې جوړې نکړي ما ته معلوم نه چې دروګې نس پګو باسي هوښوا هوښوا سه دې کې دې هم خپل غرض دی او ډېر کړه چې مکه وګنې بیا نو بیا سه به د نظر ګرځوړم نو یو یې سکه نه یې سار سته وړې په به خو د نظر ګر په کور برانه هم ځي اوس په نیمه به یزي او د کمالودین په کور یو پلس نو د خو دې ظالمې چته سمبالې پالمارې کې کېده کنه پالمارې کې پسندخ کې وا کالی خلک خودلو لنا خلکو ته خودلو ل جوړي او په دې خو باز د خاپېرې سترګې رڼا کوم چې لګ ورته اوپس کیږي لګ ورته وزیریږي خاپېرې خو تاسو رخې کړه کړه دا ستا پرې کړه ته لږ نه در کړه دا غل په غل پوي دي او مل په مل خاپېرې ما پیجنې او زه غ پیجنې ما چه اور لراغله د کور مرمن شوې نو تسوه زوام چې اورم ستا او کورم ستا د ماماګانو کور ته تمزه ارزازه مزه الګه ماموشا هغه سړی له دې بیا پلانټ واغستو السلام علیکم ماما جی وعلیکم السلام دا خو کمال الدین او شیر علی دی دی دواړه لکه د جوتی غیانو په یو جخ کې جوړه ګرځي دی کو ډیر خواږه شوی دی الکو کینی کمال الدین را روان دی ماما جی چرتا فخر کې ځان لکور جوړی او د کلیو په پی جوړی سفارا نغلی پاغلو مور د کی په چپارا غلی ولالا ته چک چا دورانی فخر یو کی چې چو مر رولی او وی په کلی کې وخت نشی تیرولی کسنګ شیرلی ما په خپل سر کانه کوم ماما جی خو کمال الدین نه منی د دا غپلار بند چا نه منلا الکه چیرالی په خپل وطن پسې دی لندن پریخو
نو راشا اوس خدرون په کلي کې ډېره شه زه به ځای درکړم کور له د نورو خلکو نه سل روپۍ ارزانه څنګه دوران یې او لالا کاڼه چې په خپل ځای پروتې نو درونی خو زه چې په لندن کې ومه نو دروندوم چې دلته راله منو سپک شم ماما جي ستا مطلب څه دی هلکه زما مطلب دا دی چې په دې کلي کې زه نور وخت نه شم تېرولی او زه تاسو نه اجازت غواړم او که مونږ اجازت در نه کړو نو بیا به هم زه ځم ماما جي نو بیا دلته راتلی سله په لندن کې دې ته کارټسي کال وایي ماما جي څه کارټسي کال کال پسې کال ګندی په شکال هلکه ستا خواره خبره پوچه ده سر مې مخ وګوه لالا خو بنګ به لرګی نه شي او بادرنګ به خټکی نه شي د خدای روی ومنه دورانیه د ځانه راته دوڼې مه جوړوه په دې خوله دې لږ برغولې کېده خبره دا ده ماما جي چې کمال الدین ځان له په ښار کې څه کاروبار شروع کړی دی د څه کاروبار پلار مې د خدای وبخې لایټ اولدین خان درته یادوم هغه به په لندن کې د انټیکس او د قیمتي کانو کاروبار کولو او زما هم دا خیال دی چې په ښار کې زه همدغه خپل بزنس شروع کړم نو داسې وایه که نه د خدای بنده ما وی که ته تشیل سپاټي دپاره ځي دا خو سمه خبره ده شیر علي او ماما جي اوس ولې د کور دپاره پلاټ ګورو د خدای نه به دې څه بل څه سوال کړی وخوریه د پلاټونو پلار خدای دی زموږ سره ناست دی هلکه فراموشیه زما نوم فراموش دی سر او ستاسو ټولې مسلې به زه حل کړم دا ټولو مسلو نه ستاسو مطلب پلاټ به هم درله واخلم او د انټیکس کاروبار هم زما خپل کاروبار دی فراموشیه ګورې پوره شی دی خوریه دا ډېر د زړه چودون کار دی شپې مې ورپسې رونې کړې دي دا بوتان موتان یادې هلکه د هغې نه خو ته د جیبونه ډک دي کمال الدین اوس مې جیب کې یوه داسې دانه ده چې برټش میوزیم والا ورپسې خپل سړي له ګولې دي خو ورکوم یې نه برټش میوزیم ته را به سره دا څه شی دی چا ته به غږ نه کوې خان جي زه هغې کسانو ته منکر شوی یم فانتاسټیک دا و چرته دا چا د سواد په بتکډه کې مونتې دی او ډېر په مشکله زما ګوتو له راغلی دی دا به ما له راکوې دا زه نشم درکولی خان جي هلکه فاموشیه ورېکه زموږ ګرایي مه خفه کوه دا زما ټوله اړي موړي ده بابا نو څه سر خو یې وایه که نه څه قیمت یې لګوه د قیمت خبرې نه دی خان کاکا چې ستاسو مېلمه دی نو زه هسې ورکوم بې قیمته بې قیمته لندن کې خو داسې نه شیر علي د شیر علي نه څه غواړې بچو د ماماګانو سر ته دې دوا کوه او د هغې د دوستانو ډېره ډېره مهرباني ماما جي ستا دوست ډېر جنرس سړی دی ډېر ایماندار هلکه فاموشیه اوس روان شه او زموږ د خورۍ دپاره پلاټ وګوره خو چې مزېدار مې او د وارې مې تاسو فکر مه کوئ دا زموږ خپل کار دی ستاسو څنګه پلاټ پکار دی فراموش خان بس دی بنده ته ګوره دغه شان پلاټ ورله په درک کې کا یو کنال یو کنال داسې وګڼه چې دا سودا زه خپل ځان له کوم دا زموږ ډېر عزیز مېلمه دی او د ولایت نه راغلی دی زه پوه شم پلاټ ما سره په فیستري کې یو شته خو هغه مالک یې لږ ډېر اوچت لګیا دی چې زه خې د پیسو غم مه کوه هسې څومره بیه وایي نو اته لکه یې وایي خو زه به ورسره خبره په اونیمو کې خلاصه کړم اونیمې ډېرې زیاتې دي که نه ما خو درته وویل چې دا سړی د کور سړی دی ما ته اخري بیه وایي او که له شل زره مې نورې کمولې شو نو زه به خپل پوشش وکړم اوو کې ورسره خبره خلاصه کړه خپل مخ سر به ونو اوه لکه دا ستاسو دپاره خان جي او زموږ د دې یار مخ مروت خو شیر علي خو وایي چې د هغه یو دوست یوه هفته مخکې همدلته 15 لکه کې پلاټ اخیستی دی دا د زی زی او پلاټ پلاټ خبره ده خان جي په 4 لکه کوم ځل کنال والم خو هغه به دا زی نه چې کوم ته غواړي اوم په دې آیات آباد کې هغه یو کنال پلاټ په 9 لکه او 10 روپیا خرچ شوی دا رښتیا وایي خان جي اصلي زه پېژنم او دا زه چېرته کوم یادوم زما وړاندې هغه ورته 2 لکه روپۍ شمېرلې خو سودا ونه شوه نو موږ سره به سوچل کې ما خو دې سړي ته ډېر اوچت ټوپ والې دی اوچت ټوپ دا خو د نوټ کولو خبره ده ټوټې کوله ډېرې دا والې چې ډېرې ډېر اوچت ټوپې والې زه به ورسره خبره په وو کې کوم خو که له شل سره پیدا پای شي نو د هغې به زه د اوس ځای سویلې نه شم باقي ستا مېلمه دی زما خپل کمیشن معاف ستا د کمیشن خو سوال نه پاتې کېږي
زما د سره وو کې سودا شوا او که سرباری پر راځي نو هغه ته د خپل جیب ورکا د خپل جیب اے شیرین خان نور خبره نه منم کله شل زره بکته تاوان شي نو دغه کمی بدل زه چې تر بل سودا کې پورا کوم ته ډیر زوره ورسړې نو زنا دا ملما د لندن نه راغلی نو سب بل شان سړې نه خدای تاسو له سبوتل بوتل لا وړم اشاب ته ورشه بوتل وروړه او زه بخان ته په نقشه پلاټ وکم راشي کنه جی تاسو خلجی دا وړ کار نه پلاټ دی دا ها ډیر انا ډیر خولې د سویک سنټر په طرح کې پروت دی بالکل خان جی مبارک دې شاب مهرباني مبارک لوي شلو ته دې فرش کړو شیرین خان جی مونږ بدرلا یو 500 سره ایڈوانس درکو ایڈوانس خو بالا لوچی خبره په خشي کنه جی خبره به ال په خيږي چې ایڈوانس واخلې ادا سه خبر نه کیږي بس د پیسې واخلې ته ډیر خان جی تاسو به کیشي کیش هم شته او چیک هم شته اسې د ایڈوانس دا خبره لګه نازک نه مې چې کیش بخي ولې مراته ټوټه ګلا ته یو 500 روپے راک 500 روپے دا والا 500 روپے وښمره اته راکا ډېری راکا چې زموږ کا او دې کې لوټ کا